په خپل کور دننه قاتلان د اویس درې قاتلان چې د خپل کورنۍ کسان یو نن در سره د هغوی تصویران او ویډیوګانې شریکوم ځکه چې ډیر کسان وایي مونږ سره د هغوی تصویرونه شریک کړئ نو قدرمنو دا ویډیو تر اخره وګورئ او پښتو پوسټ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ د اویس قتل کیس چې په پاکستان کې نه بلکې د بهر ملک نه مسافر هم دا غوښتل چې د هغه قاتلان دې زر تر زره ونیول شي او سخته سزا دې ورته ورکړل شي اخر هغه مجرمان تېره ورځ ونیول شول خو اوس هر څوک دا پوښتنه کوي چې ولې دوی ته مخونه پټ کړی شوي دي نو موږ در سره نن د هغوی اصلي تصویرونه شریکوو او تفصیل هم درکوو دا اوس چې تاسو ته په سکرین کوم تصویر ښکاري دا اسد دی چې د اویس په قتل کیس کې د ده هم مهم کردار و دې هلک څو ورځې وړاندې یو نوموړی صحافي الیف خان شیرپاو سره په انټرویو کې ویلي وو چې اویس زموږ په پټو کې وژل شوی خو معلومه نه ده چې په کومه طریقه باندې او چا وژلی دی اسد چې کله خبرې کوي نو د هغه خبرې سا سا کیږي یعنې ډېر اوتر وي خو اوس نیول شوی دی پولیسو سره دی او د قانون په منګولو کې دی اوس به معلومیږي چې قانون ورته کومه سزا ورکوي په دې قتل کې یو بل مجرم زین العابدین دی چې د جینۍ رور هم دی یعنی اویس چې د کومې جینۍ د لاسه وژل شوی دی د هغې د رور نوم زین العابدین دی او دریم کس چې دی هغه الیاس دی چې تاسو د هغه تصویر هم په سکرین باندې وینئ او دغه الیاس د جینۍ تره دی او د اویس د خور خاون هم دی الیاس په اویس باندې ډزې کړي دي او ویشتلی دی خو د نورو دوو هلکانو یعنی زین العابدین او اسد صرف اویس تر پټو پورې بوتلی وو د هغه په وجنه باندې ډېر زیات خلک خفه وو خو اخر یې قاتلان ونیول شول او ټول هغه حقیقت ښکاره شو چې د مدو نه خلک په انتظار وو قدرمنو د پښتو پوسټ دا ویډیو هم دومره وه په آینده کې له نورو په زړه پورې معلوماتو نه ځان خبرولو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ ډېره ډېره مننه